مش اعلى بقى شمال طاقتك اسمك خش عليها بوشك قوم داس سبيريت جوال زمان زمان زبام لا شمال اغاتنا تاعو مسكان لديكري چرتا بابا تبا مرينو کور کې مداترنه سبا ورې د سدي اورې د دې کنه بالکل صحیح دی اورې د دې هغه مې لوسه د زمانه کاو ته للی شو غرتم تباشما بدر جمال صدا وای نه دا خو به دا کنه چې پرنه او زمیرې سره د فرادونه کول کنه به هم دا بدر جمال به اوس لوال تیرې اوسو کوم کوم څه چل ور سره وته بومبدې په دې مې پوهېږه راځه چې زو چرته زو چرته جمال خان نو هلته څه کومه دا مسله هل کول غواړي ته مال جمال کره بوځې بړه جمیله او پروین چې دي ناویانې دي نو چې ناویانې دي نو زه څوک یمه ستا به سره واده دي که نه د هغوی څوک نشته زما سره واده دي نو زما د پلار به سره واده دي نه نو کولږه دا ورسره خبره کومه نو بیا زه خو تېرکې سواني مرکه مزه کور ته مزه لالی دي نوسته چې له کومه راته سیران شي کنه ملي وانه دا ته خو به شرمې ده پر ځان نه دې ته حاصل راته چې بچي او جميله بچي
دواړه د ځکه دلته راوستې چې ستاسو سوچتنه ستاسو واده به همدلته کېږي. تاسو کینې زه زلمی تیارم خوښم ته بشي. واده خو را سره ستا وشي، خو په دې کور کښې به رانه وخت څنګه تېرې؟ ژوند به در عذاب کړم. ولې ته څه وې چې دا ټول جایداد به یوازې ستا شي؟ دې کښې نیم زمان دی ګورو به داسې ډېر نه راته مه ګورو سترګې نه وباسم. ما مرکونډې مرکونډې
دا سمر کونډي مر کونډي که په یو شرط معاف کوم اني ما ته استاذ وایو شرط منظور دي نو بیا شرط دا ده چې ته به دوی دواړو سره واده کې ډیره ګراني ده چې او نوکری مې نشتا مونږ ته هم ته فراډي سره واده نه کوو زیم کنا چې او ته مسلسل زما را شکل ویني نو خپل به مړ شي راځي ته نه کو تاسنگ را سرونسه او دمان دا کورا کوری بوده این نیسی چون در احوالا قرصو با ترازی کورا بوده این نیسی چون در احوالا قرصو با ترازی کورا بوده شیر بخو دیر دیر